السلام علیکم ویلکم ټو کورس سیریک زه یم ستاسو انسټرکټر محمد علي. څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ ایکسل سیریز شروع کړی دی جی. په نن ویډیو کې موږ یو څو فنکشن ډسکس کوو چې ډېر امپورټنټ فنکشن دي موږ سره جی او پریکټیکل لایف کې د هغې موږ سره یوزز شته دی جی. زه راځم جی مایکروسافټ ایکسل کولاوم او پریکټیکل په هغې باندې کار کوو جی. زه راغلم مایکروسافټ ایکسل کولاو کو جی. دیز آر د فنکشنز، دا موږ سره فنکشن دي جی چې موږ سره مطلب په پریکټیکل لایف کې څه کېږي هغه موږ سره یوز کېږي جی. کاونټ دی، کاونټ ای دی، کاونټ بلینک دی، کاونټف دی، کاونټ ایپس دی جی. صحیح ده. اوس د دې کار څه دی جی؟ دا فنکشن ایکچولی که ځان له یوز شي یعنې صرف موږ کاونټ یوز کو یا تش صرف کاونټ ای یوز کو د دې داسې بیا خاص داسې ویلیو نشته دی، مطلب دومره کار نه. خو که دا فنکشن چېرته موږ راوالو او یو بل لاجیکل فنکشن سره کمباین کو هغې سره یوز کړو یعنې اپ سره یوز کو نو بیا د دې فنکشن نه به موږ مطلب ډېر غټ کار اخیستلی چې د هغې لپاره ما څه اګزامپل ایستلی جي هغه ته تاته شو کومه. اوس زه راځم په دې باندې موږ ډسکشن کوو جي چې کاونټ څه کار کوي، کاونټ ای داسې سره ده دا څه کار کوي جي. اوس ګوره موږ کاونټ فنکشن ډسکس کوو جي. څه ډسکس کوو؟ کاونټ فنکشن کار څه دی جي؟ دا موږ له څه کوي؟ تش نمبر موږ له کاونټ کوو، صرف نمبر موږ له کاونټ کوي، ټیکس موږ له دا نه کاونټ کوي. که چېرته په یو سیل کې ټیکس رالی او هغه موږ په دې فنکشن کې مطلب سلیکشن موږ کړی نو ټیکس به موږ له دا کاونټ نه کوي جي. تاسو زه پوه یم جي. زه راغلم ګوره دې ځای کې ما یعنې سپوز که ګوره دا آیټمز نیم د دا سیل دی جي. زه معلومومه که نه چېرې ما څومره سیل کړی دی نو زه به ګوره دلته راشم ایکول او کاونټ فنکشن به آن کړم. صحیح دی جي. دا به سپوز که ګوره دا سیل اماونټ ما ولیکو، زه اوس معلوموم چې دا څومره سیل ما کړی دی. زه به دلته راشم ګوره ایکول او کاونټ فنکشن به د کیبورډ آن کړم. څه به آن کړم؟ کاونټ، او صرف دا ویلو به داسې سلیکټ کړم جي. صحیح ده. زه به دا ویلو سلیکټ کړم، انټر بټن به ماله به ډایرکټ آنسر راکړي جي. یعنې 17 آیټمز موږ خرڅ کړي. دغه شانته مطلب څومره چې نمبر راځي مطلب داسې نمبر ته دا کاونټ کوي ګوره موږ کاونټ کول غواړو. صحیح دی جي. د اینډ ته به راشم او کاونټ فنکشن به آن کړم. صحیح ده. او زه به څه وکړم دا به داسې سلیکټ کړم، صرف به ډایرکټ ما ته وښیي چې دا دومره ډیجټس دي یعنې دا دومره نمبر کې دا سیل موږ سره لیکل شوی دی جي. دغه شانته موږ سره کاونټ ای دی. کاونټ ای څه کار کوي جي؟ کاونټ ای مین کاونټ آل. دا که ټیکس دی فنکشن کې راځي او که نمبر راځي هر څه دا کاونټ کوي. لکه څنګه زه هم دلته راغلم ګوره دې ځای کې ما ولیکو دا نه ګوري چېرې دا نمبر دی یا دا ټیکس دی. ما ولیکو جي هغه چې کوم کاونټ فنکشن هغې به ته صرف نمبر به کاونټ کوو، دا ټیکس هم کاونټ کوي، الفابیټ هم نمبر هم کاونټ کوي. صحیح دی جي. ما کاونټ فنکشن آن کو، کاونټ ای فنکشن مې آن کو. صحیح ده. دې کې ما ته ویلیو در وښځم دا مې ویلیو دی جي. داسې ما سلیکشن وکړو چې څنګه انټر بټن و ما ته وایي 17 ټایم. که زه راشم ګوره 17 آیټمز تا خرڅ کړي دي او چې کوم دا سلیکشن دی ګوره او زه ګوره دا فنکشن ما آن کړله او د دواړو سلیکشن دا وکړم ګورې نو دا به څه کوي؟ دا نمبر هم کاونټ کوي او چې کوم الفابیټ دی ما ته وایي دا 29 مطلب ګوره دا ټول یې راله کاونټ کوي. کاونټ ای هر څه کاونټ کوي. ګوره که زه دلته راشم زه یم چېرې دې ځای د کاونټینګ کوم دې ځای کې ګوره کاونټ فنکشن آن شوی ده. څه شی آن شوی ده؟ کاونټ فنکشن یوز شوی ده او دې ځای کې کاونټ ای فنکشن زه یوز کوم. نو تاسو اوس ګورئ دلته راغلم ایکول کاونټ ای فنکشن یعنې کاونټ آل او دا مې دې ځای نه څه کړل دا مې دې ځای نه داسې کاونټ کړل. انټر بټن مې ووهلم ما ته وایي چې 14 ټایم. که دلته راشم ګوره دې ځای کې یو ټیکس زه والم. څه والم؟ یعنې دا زه رینیم کړم دې کې اوس زه ټیکس هم والم. څه والم؟ ټیکس. انټر بټن مې ووهله نو چې کوم کاونټ فنکشن و هغه دا ټیکس نه کاونټ کوي، هغې اټومیټیکلي هغه ډیکریز شو. صحیح ده. ویلیو یې کمه کړه. خو چې کوم کاونټ ای دی نو کاونټ ای پکې ټیکس هم موږ له کاونټ راولي. ګوره دې ځای کې نه دی دا چې کوم نه دا په دې کې کاونټ نه شو په کاونټ فنکشن کې او چې کوم کاونټ ای فنکشن د هغې موږ لا ټیکس هم کاونټ کړو. زه امید کوم چې تاسو په دې خبره پوه شوي یي. زه راځم ګوره نیکسټ موږ سره دی کاونټ اپ او کاونټ اپس. نو کاونټ اپ او کاونټ اپس فنکشن چې کوم دی جي دا از ا کنډیشن کار کوي، مطلب دا موږ په کنډیشن باندې یوز کوو. د دې نه بعد موږ سره کاونټ بلینک. څه شی دی؟ کاونټ بلینک. نو کاونټ بلینک څه کار کوي جي؟ کاونټ بلینک مین امټي یعنې خالي. که زه راشم ګوره او دې ځای کې سپوز ایکول کاونټ بلینک فنکشن آن کړم. څه فنکشن آن کړم؟ کاونټ بلینک. او دلته سلیکشن وکړم چې دا سیلز ته ما ته وشماره زه چېرې دا څو سیلز دي او دلته راشئ تاسو هیر یو کین سی دا ما ته وایي چې ګوره تا چې کوم فنکشن آن کړې ده یعنې دې ځای کې چې تا کوم فنکشن آن کړې ده په دې کاونټ بلینک کې دا تقریبا چې دا کم سیل د J2 نه واله د W17 پورې چې کوم دا تقریبا سیل دي 224 بلینک سیلز دي. صحیح ده. یعنې دې ځای کې ګوره ته معلوموي چې دې ځای کې ما څومره بلینک سیلز دي. دلته راشه ګوره ایکول او کاونټ بلینک فنکشن آن کړه. صحیح ده. د دې داسې سلیکشن وکړئ تا ته به وښیي چې دې ځای کې څو امټي سیل دي. انټر بټن ما ته وایي صرف یو امټي سیل دی یعنې دا یو امټي سیل دی. صحیح ده که نه؟ اصل کې د دې فنکشن داسې کار نه وي یعنې که دا ته موږ ځان له یوز کوو داسې مقصد یې نه روځي. خو که دا فنکشن یې چېرته موږ راوالو او اپ فنکشن سره دا موږ یوز کړو څه سره یوز کړو؟ اپ فنکشن سره نو دې فنکشن به ډېر اهمیت او ډېر ویلیو موږ ته راشي جي. یعنې ګوره دا موږ سره کاونټ اپ دی کاونټ اپس
د دې به ځان لکار سره خو دا فنکشن چرته مونږه اپ سره یوز کوو د دې به موږ سره څه ډېر فائدې راځي ډېر بینیفټس به ډېر یوزز دي د دې لپاره زه تاسو ته یو پریکټیکل یو اگزامپل درهم ان شاء الله اگزامپل به مخکې په نور ویډیو کې فردر ایکسپلین کوو زه راځم ګوردا چې موږ سره کوم اټینډنس شیټ دی جی here you can see this attendance sheet وردا موږ سره attendance sheet دی د ګوردا سټوډنټ دی د پدر نیم دی زه راځم ګورم چې دا څوره چې پریزنټ راغلی دی نو کله ډبل کلیک وکړم دا کاونټ اپ فنکشن یو شوی دی ما ته وایي چې دا 17 ډیز په دې میاشت کې یعنی سپتمبر 2023 کې دا پریزنټ راغلی دی صحیح دی جی کله تر راشم ګورم ما ته 3 ډے ابسنٹ دی یعنی ای اپ سره راغلی دا او دا څه ګوره نو د دې ان شاء الله دا چې کوم دی په دې کې موږ کاونټ اپ او کاونټ اپ فنکشن یوز کیږي دا موږ پر روانه ویډیو کې ډیسکس کوو او زه امید لرم چې دا کوم مطلب دا کوم concept of the count blank په دې باندې به تاسو پوه شوي یاستئ. If anyone has any question you can comment on this video, you can WhatsApp us and thank you so much. Wassalam.